سلامونه درنو لیدونکو د امریکای ولسمشر باراک اوباما د ترهګری ضد جګړې کې د بی پیلوټ الوتکو د کارونې په تړه خپل نوی پالیسی په ډاګه کړله او دغه پالیسی کې دوه درې ټکي خورا روښانه دي او داسې دغه د بی پیلوټ الوتکو کارونې ته د ولسی اړتیا ده او دا به دوام کوي او تر اوسه پورې دا کم بریدونه کیږي په دې تیرو څو کلونو کې دا په افغانستان پاکستان یمن او د افریقی په سومالیا هیواد کې د امریکایی بی پیلوټ الوتکو لخوا په تیرو څو کلونو کې ترسره کیږي او داسې فکر کیږي چې په همدغو هیوادونو کې به د دغه کارونې ته ولسمشر اوباما د نورو کلونو دپاره هم اجازه ورکړي او ویلي دي چې دا له ځانه د دفاع ښه وسیله ده د ترهګرۍ ضد جګړې کې او دا یې عادلانه جګړه بللې ده. د خپل حقوقي کلمه ده په دې وباسو کو چې د کېدای شي هدف څه وي ترې بل یې ویلي دي چې دا مؤثره وسیله ده د ترهګرۍ ضد جګړې کې او په دې تیرو څو کلونو کې هم سې کارېدله مؤثریت خپل امریکایانو او افغان چارواکو دارنګ نړیوالو نظامی او سیاسي شنونکو په ډاګه کړی ده. د افغانستان او پاکستان په دغه منطقه کې هم دا ډیره کارول کیږي او پاکستان په دې باندې کلک اعتراض په وار وار باندې څرګند کړی ده او د ولسمشر اوباما له دغو نویو څرګندونو وروسته هم د پاکستان سیاسي چارواکو ویلي دي چې دا باید بند شي او د امریکې د ولسمشر هغو څرګندونو ته په احتیاط سره هرکلی ویلی داسې ویلی دي چې تر دې وروسته به په هغو کسانو او ډلو بریدونه کیږي چې پر همغه مهال باندې چې برید پې کیږي امریکا ته یا مخامخ یا له لرې واټنه خطر وي، معنی یا امریکا ته خطر پېښوي یا د خطر پېښولو په حالت کې وي. د نن په خپرونه کې په همدې مسلې بحث کوو چې په تېرو څو کلونو کې چې دغه بی پیلوټ الوتکې په دغه سیمه کې کاریږي څومره رښتیا هم مؤثرې دي او څومره قانوني دي. د بحث بیلمانی در سره د نظامی او سیاسي مسلو شنونکي جنرال صاحب هایګل سلیمان خیل او د حقوقي چارو کارپو امین الله شارق صاحب دواړه میلمنو خرغلس. جنرال صاحب کله تاسو پیل کو څومره مؤثره وبدې تیر څو کلونو کې دغه وسیله په ترهګریزې جګړه کې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ستاسو تلویزیون کارکونکو لیدونکو شارق صاحب ته خپل سلامونه کې هیل وړاندې کوم. ګوره د کومې ورځې نه چې امریکان افغانستان ته راغلی دي د طالبانو تحریک ته یې سقوط ورکړی ده او د القاعده او د تروریزم په مقابل کې چې کوم عملیات دوی کړي دي کومې هلې ځلې کړي دي یګانه وسیله چې ښه هدفمند او ښه په ځای کارول شوې ده هغه بی پیلوټه الوتکو عملیات دي. علاوه د هغې نه دا په دې خاطر چې دوی د تیارو ډېر موثق هدفونه له منځه وړي دي او د القاعده ډېر مهم او قوي غړي د دې الوتکو په واسطه له منځه وړي دي. ولې دا د امریکا د پاره او د افغانانو د پاره هم کار ده، ولې تر هغه ځایه پورې د افغانانو د پاره کومه مفیده تر احده پورې واقع شوې نه ده چې په افغانستان کې د انتحاري حملې له منځه ویسي او په افغانستان کې د نور عملیات له منځه ویسي. په دې خاطر چې په هغه وخت کې د افغانستان د امنیت او د سولې راوستو دپاره په ګټه تمامېږي چې امریکا او د ناتو قوتونه هغه منابع چې د ډیورند کرخې نه اخوا ته پرتې دي هغه اډې تر څو چې هغه اډې وچینې کې هغه اډې له منځه وینسي د افغانستان دپاره دا بی پیلوټه الوتکې کوم داسې موافق او عمیق او ژور مفید واقع کېدای نه شي. دلته په افغانستان کې ویل کېږي دغه ګوریلایي جګړه ده یا چریکي جګړه ده او پاکستان کې هم تر یو بریده همدغه ډول لخوال ته ویل کېږي چې دغو بی پیلوټ الوتکو بریدونو ډېر اغیزمنو په وار وارې مختلفې وسلوالې ډلې له منځه وړي دي او اندې جلال الدین حقانی یو زوی هم پکې ویشته په روس کلي او کابل کلي وبدي کې او دارنګ مختلف چیچنیایي او ازبک جنگیالي هلته له منځه وړي دي. له حقوقي پلو دغه څه رقم د پاکستان اعتراض کوي شارق صاحب، په دغه تازه اعتراض هم کړی زبید بند شي او د ټولو ډلو غوښتنې هم هلته ده، څه ډول د قانون لحاظ؟ سلام په وړاندې کولو باندې. ګورې دغه جنگ چې د 2001 کال نه وروسته دلته بڼه بدله شول او د ترهګرو پر ضد باندې نړیوال جنگ شروع شو او افغانستان په پاکستاني مرکز وګرځېده، د موږ تاسو وګورو د دې هغه حقوقي بخش ته چې د کومو موادو نه دوی دا استفاده وکړله. که تاسو د ملل متحد منشور ته وګورئ هلته په شپږم او په اووم فصل کې یو څه ذکر شوی دی، خو بیا هم که موږ تاسو تیرو ته په کتو باندې وګورو کله چې دا نړۍ دوه قطبي وه په هیڅ وخت کې
د دغه فصلونه چا په خپل ګټه باندې استفاده ونه شو کړل. دا به مثلا بي پيلوټ الوتکه کیدا شنی بي پيلوټ ربنه دا ټول اول د ترګر پر ضد یا د جګړې پر ضد د امریکای متحده ایالات دغه س جنگ تر ادنګل یا په نړیواله سطح باندې کتا زمیدان کېدل د تز مالګ اشاره کله چې په 1990 کال لومړی په لسیزه کې په اتحاد جماهیر شوروي د مابین زی امریکا متحده د کتا ز میدان کې کی بل اخر موږ تاج ګورو چې په اول قدم کې په عربي ملکونو باندې یو هجوم وروړي او بل اخر په دویم قدم کې موږ او تاسو دغه منطقې ته تجربه په خوانه د استراتیژیک پلانونو او استراتیژیک اهداف درلودل ورته زمينه د ته برابر کړ چې 18 سپتمبر را برابر شو بل اخر 18 سپتمبر سبب د جوړې دل ترشی حضور پیدا کی د همغه اول ورځ نه کتا سی وګوري د پاکستان یا اعتراض یا عدم اعتراض پیلوټ بی پیلوټ او یا بی پیلوټ تارو پر اړه باندې طالبانو د غاولې ورځ نه چکله بوش اعلان وکړ چې د تروریزم د جګړې سره یا زموږ سره دی یا زموږ سره مخالفت دی. د طالبانو امارات په ضد چې د جګړې کله د امریکای متحده ایالاتو په رهبری باندې پیل شول، اولنې پاکستانو چې د طالبانو حمایت کاوه د دوه درې نورو ملکونو سره چې هغه کې امارات او عربستان سعودي هم شامل وو، پاکستان یو دم یو سلاتی درجه تغییر واړاوه او بالاخره طالبان یې په میدان باندې پرېښود. امریکای متحده ایالاتو خوای ونیول چې موږ تاسو ویل چې نظامی اډه همالته شتون پیدا کړ، بلکې اډې د افغانستان په خاوره باندې د دوی د خاورې نه بریدونه لومړي ځل لپاره پیل شول او بالاخره تر یو کال مخه پورې په علني ډول باندې او دا اوس هم کوم بریدونه چې د پولې نه اخواته کېږي سره دی چې د پاکستان په عامه ذهنیت کې پاکستانی چارواکي دا خبره ګوري مطرح کوي، وایي چې دا زموږ د خاورې هغه ملي حاکمیت ته ضربه ده او یا ملي حاکمیت نقص کېدل دي. ملل متحد کې مې د دې اوازونو دی پورته کړ چې باید دغه هوایي بریدونو مخه او یا د بي پيلوټه تیارو چې په پاکستان په خاوره کې بریدونه کوي دې مخه ونیول شي. یعنی تاسو قانوني ځکه دي چې تاسو وایي چې پاکستان د امریکا ملګری شو د ترګریز جګړه کاملا ګور دلته ملګری شو، نو کله چې ته ملګری کېږي د افغانستان په ضد باندې یا د ترهګرو په ضد باندې، هلته د افغانستان ضد خبره نه وه، هلته ترهګرو چې په هر ځای کې ترهګر لیدل کېږي. اول خو ما د متغه منشور ته اشاره وکړه په ټول نړۍ کې کچې ټول نړۍ کې په هر ځای کې هغه منشور ته مالته اشاره وکړه. کله چې پاکستان دلته ملګرتوب ورسره کوي چې زید وي تورکی او د دوی د فزانه په افغانستان باندې بریدونه تر سره کوي، نو کړه لا تروریزم د دوی په ساحه کې لیدل کېږي بدون د چون او چرانا بدون د دین سره په فکر وکړي باید اجازه ورته ورکړ شي ووسی. دا چې پاکستان واکمنو اتر اوسه پوری دغه انتخاباتو کې نواز شریف د دینه ګوره استفاده وکړه په خپل نفع باندې د عامه ذهنیت خاطر باندې، خدا په هیڅ شکل باندې دوی نشي کولې او نه د کړې تر اوسه پوری، بلکې په خفا کې سندونه یو څور کې دا د پنړیواله سطح باندې کوم ګټه سی وګورو د ذهنیتونه د عامه ذهنیت ته په کتو باندې د پردی شاته یو څه کور نه کیږي، اما د پردی پر مخ باندې عامه ذهنیت را پرودل په خاطر باندې یا دوی د خاموشول په خاطر باندې نور کور نه کیږي او شوارونه په اصطلاح استفاده کیږي. چې پاکستانیان په خپل هم په دې باندې ډیر اندېښمن اسکی دي سیاسي چارواکو یې معاملې کړي وي، کاملا معاملې وجود لري، که معاملې وجود نه لري دوی به ممانعت کړي وي. دوی خو په دغه سپ نظامی اگر کې دغه مر زواګمن نشي کولای ځکه ملګری په دې اړې جګړه کې ملګرته نشي معنا دا ده چې ورته ویلې دي نه شاته ورته ویلې دي کچې ته په واقع نه چې دوی خپل ملت ته وي خپل خلکو ته وي دا غي تر شابه نه ودرېږي به خو دوی د دغه سی اردو لري چې په اتمی سلاو باندې سنبال دي به د څلو د پیپلوټه تیارو دوی خپل خاور ته څنګه ممانعت نشي کولای. یو رسنۍ کی اصلا او یو رسنۍ کی یو امریکایي تحلیل کوونکی یو پاکستانی بحث سره په همدغه مسله باندې غ امریکایي نظر داسې ورته ورکاو سی کته سو موږ سره داسې قرارداد نه درلودلې، نو بیا ولیم دی القاعده او طالبانو په سلګونو غړي موږ تر سپارل دی سپتمبر لی ولسمي ورسته. خدا دا معنا د سترهګری ضد جګړې کې موږ تاسو همکاریو او پاکستان همکاري خولې دا د همکاري نه یوازې د اشخاصو پور سپارل او نیولو کې د استخباراتي معلوماتو کې د امریکا لکه چې په دې باورې سول چې پاکستان دوه مخې سیاست چلی نو خپل مستقیم کار شروع کړی. بي پيلوټ ګوري هغه چې په سرحد کې کړي خوش کړي هغه عملیات چې د پاکستان په زړه کې د اسامه په ضد په بلادن شو بلادن بل اخره الته وژل شو، دغه تاسو فکر کوي دا به سره دي چې الته په وخت کې اعتراضات دا شو د عامه ذهنیت په خاطر باندې بیا خبر نه ذهنیت دوی خبر نو که دا خبر نه په دې معنی چې د اداره ډیره ضعیفه ده او که چیرته وایي چې قوي اداره ده نو خامخا دا الته موجوده او الته معلوماتونه یو بل ته تبادله کړي دا په واضح ډول باندې کوي.
کوي بل د تاسو افراد او اشخاص نیولو ملازیف لاسنیول ایران په تورخم کې ورته تسلیم نه کړ د دې خاطر باندې چې متای عدالت خوشاله سیاسي پاسپورت د دې په خاوره کې ډیپلومات او بل اخر د ډیپلوماسیونیت سره سره لاسنیول ورته چې په خاطر باندې چې خپل بادران خوشاله وساتي یعنی دوی دا کار کړی دی دوی مطمئن کې په دې باندې سره دې چې په دې مبارزه کې ګورو دوی به ورسته ورسته موږ ته ګورو چې ډیر صادق هم نه دي دغه سره کلب د ځینی کتابونو سره لیکل شوی دی په غو کې مدار غلی سي امریکا لکل سي باوري سول سي پاکستان نور دوی سره رښتینی همکاري نه کوي نو خپل د ډرون عملیات په دې منطقه کې شروع کړل او لغنه ورسته سي افغان ولسمشر ول کلونه کلونه ناری ویلی سي دا ترګر وړي لپولي اخوته دي اوس جنرال صاحب دا سي اوس وېدا په دوام کوي دا بریدونه یو منطقه دغه د پاکستان دی نغه بیا افغانستان او پاکستان ترمنځ د کومه سیمه سي د بدی کې دا په څه معنا ده دلته او امریکایان 2014 نو زیاده غبریدونه دوام کوي د خپل څه هغه ورکی تصویر ورکی مثلا تاسو څه معنا درلودله ګوره کا مګو تاسو والته مرزم کومه ګو تاسو هغه ته فکر وکړو د پرویز مشرف کتاب چې د خبر کړی ده هغه ته نظر واچو هغه په خپل کتاب کې لیکلی چې بعد یو له سم د سپتمبر نه چې د وقته وش امریکا ماته ویل چې غد کده د موږ سره دریږي کده د حجر د زمانه سره د برابر کم ماته دوی سره تعهد وس پرالو زه د دوی سره د ترهګر د تروریزم په وهلو په کې ماته دوی سره موافقه وکړه او هغه د هغې پرویز مشرف د توافق په اساس و چې امریکایان هغه ته راغلل پاکستان ته راغلل او همغه ځای کې هډې هم جوړې کړې هر څه جوړ کړل اوس امریکا او ناتو افغانستان کې دغه ډیر لاس کاله چې دوی کوم اهداف ته پاره راغلی او هغه اهداف دوی سل په سلو کې سره ونه رسول ولی دا سی ویل کېږي چې امریکا په افغانستان کې د ناکامۍ سره مخامخ ده لپاره دې چې د خپل د ناکامۍ د بدنامۍ د خپل خلکو نه او د جهان نړۍ ته ځان مات ګوت خودلې نیوي او دوی د افغانانو نړۍ غواړي اړي غواړي چې دوی افغانانو ته اړي ورکي او جنگ افغاني کې هو دوی شروع کړی دا چې جنگ افغانانو ته تسلیم کړي خو دوی خو دا ویلی چې بریدونه هم د بی پلوټ الوتکو بریدونه به جاری ساتي دی د بی پلوټ الوتکو بریدونه خامہ خبر دوام ساتي دا څه دوی هم ډیر غلچګي دوام لري ولی دوی هغه څه چې لازم ده هغه څه ضرور ده چې واقعا په افغانستان کې صلح پر راځي او افغانستان کې امنیت پر راځي هغه څه عمل دوی نه کوي زما پښتنه دا سی ودات څه تصویر ورکي تاسو آیا دا معنا لري سي دا سیمه کې امریکا ته له هم خطر شته دي راتلونکو نور کلون دي پرمزه کوي دوی غوړي هم دلته دوام ورکي دي بریدونه ته لکه دا دوه خبرې دي دوی هدف هم د غم ورته شته دوی ته مشکلات هم پاینده کې دوی په ویني او علاوه دې غنه دوی اصل هدف چې په دې سیمه کې دوی اهداف ته نه دي رسیدلي تر څو چې دوی د اهداف ته رسیدي دغه جنگ دغه د بی پلوټ الوتکو عملیات داسې یو نیم بل جنگ د دوی خپل ګرم ساتي د پدې سیمه کې په بی پلوټ الوتکو دوی کوم اهداف تر لاسه کول یا څه کې دي تر لاسه کی ګورې په نظامی برخه کې جنرال صاحب ته ډېره اشاره وکړه خو کله موږ تاسو چې ګورو چې کله استخباراتي معلومات خصوصا په دغه سره جګړه کې چې هغه جبهه جګړه په ډېر حد پورې اگر چې موږ تاسو بزین کې ګورو چې په ساتونو یو ځای کې چې جګړه دامه پیدا کوي دا معنا چې هغه ته جبهه جګړه وجود لري نو کله موږ تاسو د بی پلوټ تاریخ کې استعمالیږي او استعمال شوی در اوسه پورې د استخباراتي معلوماتو تبادلې پرابطه کړه د پولیس نه اخواته دي چې په دې خوا کې دي د استعمال شوی دا چې موږ عام وګړي په کې څنګه شهیدان کیږي ځکه چې دغه د دوی په وینا باندې چې دا ترهګر راځي په عامه ولس کې د عامه ولس په مابین کې د شتون لري او کله ناکله داسې کیږي چې د استودي استخبارات د معلوماتو پر کولو باندې د هوست اوباما هم اشاره هم ورته کړې ده چې په خو به دوی معلوماتونه دوی ته انتقالېدل او بل اخر هغه به په اصطلاح فلټر کېدل او تل دوی عملیات تر سره کول کله چې تصویر کړي ورته ګوري کې امدا غړلې هدف دي دوی سدا وسې د بی پلوټ الوتکو کولی ته هدف کې دي ستر دي ورها خو نور څه ګوري یو خو ظاهري اهداف دي او یو لکه مخ کې چې ما اشاره تاسو ته پردي شاته اهداف دي ظاهري اهداف خو دغه دي چې دغه تر هغه دي مونږ ته په لوی برجونو کې الته آرام نه وسیګو او د افغانستان کې په نړۍ کې په نور هیوادونو کې چې مونږ چیرته خپل ګټي دي یا زمونږ دوستان دي یا زمونږ نړیوال متحدین دي دوی ته عام نه دی بنا ان مونږ دغه اهداف د مابین ورو خود دې تر شا ډیر هغه اوږده اهداف لوی اهداف شې دی ګورلري
هغه د جګړې دوام هم دی د جګړې د مابین اورلو خبره هم ډیره زیاته نه ده دا به ټول را سره ومني که چیرته د جګړې د مابین اورلو خبره هم وای او دا نړۍ چې په واقعا په یو دم افغانستان ته راغله او په دې کې سره متحد وای او یو بل ته سره کند نه کنل په خپل مابین کې هم دوی په نړیوالو ته زما اشاره ده نو په 2000 او لومړی کال په پای کې چې کله طالبان امارات دلته د مابین لاړه په 2002 تر 2015 کال پورې مونږ او تاسو ټول د دې هیواد اوسېدو دونکو دی هواد کې مو تاګ را تک او مونږ او تاسو خاص سنځ دلته نه ولیدل او په دې بي پلوټه تیارو باندې یو خدا وړ وړ ډالې رس دوی بریدو نه پکې دال منځ وړي مغلو اهداف تر لاسه کیږي چې نه د جګړې تودا ساتل په بل معنا باندې کاملا جګړې تودا ساتل ګوره یو بخشي هغه ډیر سطحي او عام خلک چې په دې باندې زیات پیپويږي دوی چې کله عملیات کوي التزم غا عام ولس پکې د مابین کله چې عام ولس پدې کې د مابین لاړ بیا د خبرګون را پارت کیږي او د خلکو احساسات را که تاسو ورشي هغه د شیندن یوې پیښې ته چې په یو شپه باندې یو سل څو انسانان د خاور لاندې کړل نو تاسو فکر کوئ چې دا یو سل څو کسان به یا انسانان به یو یو خواخوږی له عقل په خپل ځان پسې ولري که ونه لري که یو سل څو ولري که هغه یو سل شل کسان وي نو 200 شل کسان تا نور جګړې ته وهڅول او هغه جګړه کې چې موجود دي هغه د نور هم په فیصله باندې جګړې ته نور هم متعقد کړ جنگ ته ولمسول او هغه جنگ کې چا پرې خدا او سلی کېدل هم دغه حالت چې دي چې زمام دغه دغه جګړې په اسلام باندې ساده تودا ساتلې او دوی وس اوباما په دې خپل نوې تګلارې کې سکل اعلان او جنرال صاحب دا خبرې کړې دي پر سي ملکی تلفاتو د همدې قبل هم د بي پلوټ الوتکو قبل هم رامنځته کېدل ویل دی او تاریخ حقیقت او د دې لپاره چې دا تلفات کم سي ډېر دقت هم په کې کار اخیستل کیږي تر دې وروسته او هغه چا باندې ببرید کیږي سي هغه سات باندې امریکا ته خطري دای وس سمانه لري وس سپور ویل کېد چې کوم کس په نخ سوځ دا خطر ده یل دین خطر به کیږي امریکا او د متحدینو ته غبه وشتل کېد اوس په کې دا کلمه هم کارول سي پر هغه سات باندې په دې توتیه لګي یا په دې مصرف یې سي امریکای ته یا امریکای ګټو ته خطر پیږي فکر نه کوي یو ډول باندې اوس ازادي په کې ور کړل یا کم شو په بلې سي بالکل بالکل د اوس ما درته ویل چې امریکا اوس ورس په ورس د جنگ او د حمله او د تعرض شکل ځان را وباسي کده به پیلوټ تیارو په مابین و یعنی نه غواړي چې دوه په خوام د چغه والي چې موږ تروریزم په هر ځای کې وي دا چون امریکا ته خطر ده لپاره چې امریکا امنیت هم ساتلی موږ هغه د تیارې به پیلوټ تیارو پاسا لمنځه وړو په خو هم دغه خبرې کول چې چا هغه څوک لمنځه وړو چې امریکا ته خطر وي اوس بیا څنګه وایي چې موږ په زرابین کې وینو چې هغه څوک چې امریکا ته خطر وي موږ پې پوه شو دفتر هغه لمنځه وړو او تر اوسه پورې دا خبره نه کړه لکن د دې نه دا معلومیږي چې دوی د پاکستان طالبانو او د افغانستان طالبانو ته او مخالفینو ته ورځ په ورځ د حملو او د جنگ نه د څنګه تکېدو په خاطر ورته زګنالونه دي چې ورکی چې نور موږ د تاسو د جنگ نه ځانونه وباسو تاسو پوه شئ افغانان پوه شئ او د جنگ یعنی دا یو زګنال ده اوس یو زګنال ده نور موږ بریدونه کمو هغه څوک چې ډیر زیات خطر موږ ته پیخي هغه بولو او کنه نور ډیر زیات تسبرات معلومات مې دقیق نه یار چې باندې برید نه کو پورا دستا خبره ده چې دوی دغه سیګنال ورته دغه سیګنال ورته ورکي دوی مطمئن کوي چې یعنی همدغه سي جنگ تاسو په افغانستان کې چې څو خپل چې څو اهداف لاسته نوی راغلی تاسو دا جنگ ته دوام ورکړي ځکه چې دلته پاکستان هم خپل اهداف لري امریکا خپل اهداف لري هغه امریکا دغه خپل اهداف ته رسیدو چې پاکستان نوی ناممکن ده چې ورسیږي په د پاکستان اهداف په نظر کې نیسي دغه سیده د سومالی نه براتیر شو د یمن کې د القدی او مشر څو تیر کال هم دغه بي پلوټ الوتکو ته کوست د افغانستان په کونړ کې امریکایان ویلانو چې دوه ځلې په مختلفو وختونو کې د القدی څوم نمبر کاسونو په دې اعلان کې څنګه ویشتل څو مختلف جو کې نور افغانستان کې د عملیات کې کپام دغه منطقه باندې باسو کو دغه ګیرنه کې د څومره شارخ صاحب دقیق وې سي امریکا وغواړي کرا کرا لکه څنګه چې دغه مکنه جګړه نور غواړي پاتې ورسي افغانان ته اوس پاري د هوایی بي پيلوټ الوتکو کوئی په ضد اعتراض په امریکا کې هم خورا ډېر په نړیوال ساته باندې باندې اعتراضونه کېدل غواړي دا هم یو څه نور محدود کچې کې اوسه تي عوام د همدغه کلمې تر لاندې دا سړی مخ خطر وو دا نه دنو دې ته نسوي ډېر ښه خبر ته شروع زه فکر کوم چې د اوباما د غورستي اظهارات چې کړی دي دا هغه شی په ډاګه کوي چې د دین ډېر په خوا
په دې رابطه باندې ګونګوسي راپورته کېدلې خبر راپورته کېدلې غوښتنې کېدلې چې دا باید کم شي کم خلاصه کې چې مې دې بل اړخ ته شاده حتی د افغانستان د ولسمشر حمید کرزي پوري چې دلته امریکای متحده ایالات په مخالفینو کې یو څه ډلې ټپلې لري او څه مختلف ګروپونه په دې کې شته چې دوی د اهداف په خاطر باندې جګړه کوي که ساسیا دوه هغه چې کوم انفجار چې د دفاع د وزارت تر مخې وشو په عین ورځ باندې په خوست کې مشوا د ښځو حتم د مارچ کې د کې یو څه اظهارات وکړه دا سړي تر معلوموي چې کېدې شي چې دوی استخبارات دلته لاس ولري په یو یو په دا ترهګرو ډلو کې ګروپونو کې چې دوی تشویقي د خپل اهداف په خاطر باندې خو کله ناکله دا ګروپونه د دوی اهداف پریدي به ورزي د یو بل چا په اهداف پسې کچیرته د دوی اهداف د خطر لاندې رانیول کېدل د بیلګې په ډول په کچیرته په کابل کې موږ تاسو ګورو چې دوی سفارت د دوی هدف دي چې دوی سفارت د هدف لاندې راول کېدل دوی به الته هغه به ترهګر ډله به خونساکي د مابینه بيوړي کچیرته د افغانستان یو دولتي شتمنی دولتي واکمنی او یا یو بل شاید مابینه ورل کېده اولته مشکلات را مابینه کېدل به دوی دانه کې دوی به وایي چې موږ خود خپل ګټ په خاطر باندې کار کوي دا یو بل پښتنې ته وړم که مثال افغانستان استخباراتي ادارې داسې معلومات ترلاسه کوي چې په پلانې سیمه کې دننه یا بهر دغه ډول یو ډله ده د اوس د افغانستان د حکومت پر ضد باندې مثال دغه فعالیت کوي سبا دغه کار کوي بل ورځ دغه کار کوي امریکایانو ته وایي چې دوی وسنه رسېږي تاسو پې بي پیلوټ الوتکو برید کا وایي چې موږ ته خطر نه شته بالکل دا اوس مهمه ده خبر ده چې دغه د ده اظهاراتو نه چې په هغه کوم نظامي تړون باندې چې دوی به موږ سره 2013 کال وروسته بدل تشتون لري په دې کې اوس دا مهمه خبر ده چې دا په څنګه زرنګۍ سره دوی زه په ځکه په خپل ګټه باندې او په کومه زرنګۍ سره د افغانستان دولت او خو خاص ډول هغه واکمنه ډله چې دغه تړون د پاره د امضا د پاره یاد مساوېدې د جوړولو په خاطر باندې او بل اخر جمهور چې اکل توشي کوي او بیا پارلمان ته راځي دغه تصویب اخلي په کومه زرنګۍ سره مونږه او په کومه واضح او سري الفاظ باندې دا مونږ په ځکه په ځکه کولای شو کله کله د افغانستان دولت او حکومت غوښتنه وکړه چې مونږ دلته د مشکل سره مخامخ کیږو ځکه یو مهمه خبر ده چې د افغانستان د وسلوالو سره د وسلوالو قوتونو سره نظامی قوتونو سره چې دوی ملاتړ ونی کیدل ته او د زمونږ په وطن او ملک کې چې په خاص ډول باندې جمهور په دروستوي کې ګورډیر په واضح الفاظ باندې ویلي کچیرته دوی زمونږ ته په دې خاوره کې د صلح راوستلو ته مؤمن نه واقع کیږي او مونږ سره همت نه کی نو دا بل خامو نه امضا کوو یعنی په دې کې هم سیاسي اهداف دي حتی د افغانستان پر مسلې پورې تړلي اهداف شته سبب وایي چې دا کار موږ کوو دا نه کوو دا موږ ته خطر ده دا تاسو ته خطر ده جنرال صاحب دی او دا سې کس په توګه پولیسو کې خورا ډیر کار کړی دا او دی خصوصا د امنیت په برخه کې ارتیا شته دغه ډول عملیاتو دوام ته بي پي لوټا لوټو بي پي لوټا په عملته کې ته مخکې ترته ویلې چې دا شته هغه صادقانه وشي اکرات چې په وقته توګه دا عملیات وشي دا نه فدي چې د توریستان له منځه ویشي ولی د افغانستان د لپاره ډېر جزئي ګټه لري ډېر جزئي ګټه لري د افغانستان د لپاره د سولې راوستل د بې پیلوټا طیارو په بمبار نه په عملیاتو نه افغانستان ته سولې نه راځي یعنی ګټه امریکا ته رسیږي امریکا ته ګټه رسیږي چې دوی خپل ځانونه په ساتي او دوی جنگ ګرم ساتي په افغانستان کې ګرم ساتي دوی ته ګټه نه افغانانو ته مانه نه دی په ځید نړیوال کمپاین ته ما اشاره وکړه چې دوام درلود خصوصا د بشري حقوقو سازمانونو ویلي ستاري باید بند شي څومره اوباما وکول چې دا ذهنیت سره یو څه غلې کې یو څه پوخخ لاندې راولې چې دا بریدونه اوس په دغه ډول کې یو څه دقت ته اشاره کړي لکه ما چې ورته ویلې چې هغه څوک چې دا ډول غمنې به برید کیږي که دا ډول نو په برید نه کیږي څومره دا ذهن آرام کوي یا لیدلوري ورکه چې موږ څه کوو پراته موږ ګوره لکه مخکې چې ما سرت پاکستان حکومت دولت اشاره وکړه او د دې عوام ته اشاره وکړه چې شکل دا ذهنیت ما بینوي واقعا په دې ورستیو کې د امریکای متحده ایالاتو ذهنیت نه تنه د افغانستان د خلکو د خوانه یا د پاکستان د عام ولست خلکو د خوانه د فشار لاندې او بلکې د نړیوالو د فشار لاندې هم ځکه دلته کله چې د بریدونې دوی تر سره کول او ملکی تلفات په خاص ډول په افغانستان کې یا په پاکستان کې رامابند کېدل هغه متحدین چې دوی سره نږدې متحدین دي هغه هم په دې باندې نیوکه کوله ځکه د دوی اتحاد او دغه ته دي ضرر رسو د دغه په خاطر باندې هم د دوه قدمه پورته کړ یو قدم دا پورته کړ چې موږ به دقت کنه کار اخلو بل خو نه به دا خبره وکړو چې موږ هغه خاص چې مونته څوک خطر ده دې کې به موږ دقت اخلو خاص په ماغه اهداف د مابین وي دغه
بریدونه به کم شي ځکه دا ټول خطرونه خو دوی ته نه دي متوجه نور اهداف تم دي هم به بریدونه کم شي او هم به په هغه دقت په خاطر باندې تر یو وخته پورې به معلوم شي چې دا په نوې ستراتیژي او په نوې بیان کې په اساس ده په اساس چې کومه ستراتیژي دوی جوړي څومره تغیرات راځي آیا که خلکو د غوښتنې په اساس تغیرات وو دا ذهنیت به بیا د دوی په خاطر باندې ښیي کني بیا به یو بله لار به دوی غوره کړي تشکر او دریم سیګنال سیسي پورې اضافه کوم هغه دا هغه ډلو ته سي تر اوسه بریدونه پکې د لغوت هم ویلې سي راتلونکي لسیزه کې هم پر تاسو باندې بریدونه کېدای شي دوام وکړي هغه ته هم دا سیګنال ورکړه ډېر زیات مننه شارف صاحب او جنرال صاحب سلیمان خیل تاسو نه درنول دونکو تاسو هم په لوبه خون کې لاس پاره